تمامیت اردی د افغانستان امنیت دوی هم احترام ولر هیچ چاته به مونږ اجازه ورنکو چې د دوی خاوره زموږ خلاف باندې استعمال نن زموږ سرحدات محفوظ دي مونږ قوي فوج لرو مونږ قوي مجاهدین لرو مونږ هغه مجاهدین لرو چې تازه د امریکا او د ناټو له شکسته رابرګشته سوي د خپلو بارکو ته راغلي دا فوج اوس هم حاضر دی چې شل کاله نور هم د دې ملک دفاع دپاره وجنګېږي خپلې وینې ور مونږ داسې قهرمان مجاهدین لرو داسې قهرمان ملت لرو مونږ په دې ملت په دې مجاهدینو باندې افتخار کوو الله پاک چې زمونږ دا مجاهدین تل راته ژوندي لري خدای دې همیشه د دوی شملې لوړې لري محترم ورونو خبر چې ګرمي در ځم دغه نسې دغه نن پروژه یو ډېره مبارکه پروژه ده او زه په دې ډېر خوشحاله یم هغه خپل احساسات حتی کسب کولی چې څنګه اظهار کړم چې د اسلامي عمارت د واکمنۍ